د شه کی کابل ته راغلی چې حتی اکم بینګونه اکم شتمنی د مسلمانانو چې و اغلا چورسه یو تاسو ته پاتې چې کوم میدان او میدان په دار کم ټوک ټوک سوی و چې سړی اریانی چې دا خو د دنیا یو سپورت اکاتو چې افغانستان ته راغلی دا څنګه د یو کوچنی چا مې کړی دی چې تایری وشتلی دی موټران یې چپه کړی دی وسایل یې خراب کړی دی رادار یې خراب کړی دی دا خو د اسلامي امارت شخصی شی نو دا د افغانستان د ملت شی وو